سلام علیکم عزتمنو مراد چې تینو نیلم ګل تاسو واسیخ ویلې چې زه نه تا سره زندگی کول غواړم نه در سره دوباره خپل کور په غول غواړم ته په ما پسې بار بار دروغ ویډیوګانې مه سازوه عزتمن زموږ د ویډیو ته سر تر اخره پورې وګورئ تاسو ته به پوره معلومات درورسېږي چې نیلم ګل په څومره غلطو لارو باندې روانه ده او عزتمن د دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته درخواست وکړم تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نه وئ حتما د سه زموږ عمده چینل ته سر سبسکرایب کړئ خوا کې استاد ډلۍ نشان ووهئ نوی معلوماتی ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروئ عزتمنو د مراد نیلم ګل ته واضح ویلې چې نه زه نه غواړم چې تا سره زه خپل کور دوباره ساز کړم نیلم ګل وی بار بار ویډیوګانې کوي چې عینې مراد بېګام راغلی وو او راته ویلې چې راځه زموږ کور ته خو ما ورته وی عینې انکار وکړو خو مراد واضح کړه چې زه دې پسې زه نه تر اوسه پورې تللی یم او نه به ورپسې لاړ شم او نه به ورسره خپل کور ساز کړم ځکه چې د دې نه ما یو ځل زړه خفه دی دې ته ما دې ته ما د دویمې ښځه چې ما واده وله د دې واده نه دویمه ورځ مخکې ورته ما ویلې چې یعنې زه واده کوم ته زما خبره نه منې او صحیح ده خو دې نه ما بې کېده د واده اجازه ته ماغستې خو دې ما ته اجازت نه راکوو ما ورته دا م ویلې چې ته به ما سره په خپل کور کې اوسېږي څه خبره نشته خو دې او که غواړې چې دې له جدا کور ساز کړم او تا له جدا کور ساز کړم نو صحیح ده زما ورسره دغه شانتیم خوښه وه چې زه به دې ته جدا کور ساز کړم هغې ته به جدا کور ساز کړم خو نیلم ګل دغه شانتیم ما سره ونه منله نو زه په کومو سترګو بیا نیلم ګل له ورشم او ورته ویم چې راځه زموږ کور عزتمنو زما په نظر چې نیلم ګل ډېره غلطه ده ځکه چې د مراد خبرې چې موږ واورېدلې نو دا خو ډېره صحیح خبره کوي چې د واده نه مخکې دې پې مراد مې خپله غاړه خلاصه کړې ده او ورته ویلې دي چې کور ته راځه عزتمنو ستاسو د دوی په هره باندې څه خیر دی عزتمنو زموږ نننۍ معلومات ته د دې پولې د نوي معلومات دپاره سه زموږ عمده چینل ته سه سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلۍ نشان وښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروئ.